او یو پزرپوری خبر یو افغان پیغله غواړي په افغانستان کې د رپ موسیقي دود کی او لدغې لارې په ایران او پاکستان کې د کډوالۍ د وخت ناخوالی په انتقادي بڼه خپلو مینوالو ته واوري. رحیم ګل څاروان په دې نوي رپ سندرغاړي راپور جوړ کړی دی، دا په ګډه ګورو. سوسن فیروز غواړي په افغانستان کې رپ موسیقي رواج کړي. سوسن له کورنۍ سره په ایران او پاکستان کې د کډوالۍ سختې ورځې او شپې تیرې کړې دي. دا وایي غواړي د رپ موسیقۍ له لارې هغه ناخوالې بیان کړي چې دی په ایران او بل ګاونډي پاکستان کې لیدلې دي. تر هغې چې یو څوک پوه شو چې زه افغانه یم، نو د نانوایی د صف له سر نه یې له غوږو ونیولم او د صف تر اخره یې بوتلم. وی ویل دلته ستاسو ځای دی. دومره ورځې تیروتی وو، نه پوهېدو چې ته افغانه یې. سوسن وایي په ماشومتوب کې د کډوالۍ د ژوند ناخوالو یې بد اثر پرې کړی او دې کار د رپ موسیقي چې نقد پکې زیات دی ویلو ته اړ کړې ده. دا د سوسن لومړی سندره ده. وایي راتلونکي نسل ته په دې سندره کې وایي چې ګاونډیو هیوادو کې مونږ څنګه ژوند تیروه. د رپ له لارې غواړم زیات خو نشم کولی، خو که لږ هم وي خلکو ته ووایم چې څه په مونږ تیر شوي. نور بس راځه یو موټی شو. سوسن په دا ډول موسیقي کې نوې ده، خپله وایي زیاته پرې نه پوهېږي خو هڅه کوي چې د یو چا د مرستې له لارې په مخ پکې لاړه شي. د دې تر څنګ سوسن په ځینو سیریالونو کې هم کار کړی او وایي اداکار هم ده. له سوسن مې وپوښتل چې په داسې سنتي ټولنه کې ښځینه سندرغاړې ته د رپ موسیقي ویل څومره سخت دي. قسم را سخت حالات دی او دا ما ته مشکله ده، خو زه بیا هم د څه په قصه کې نه یم. خپله مبارزه په مخ وړم او هنر ته رشد ورکوم. په دې لار کې د هغې تشویقوونکي مور او پلار دي. په کابل کې په نسبتا متوسطه کورنۍ کې اوسي. د هغې پلار غفار فیروز وایي نشي کولی د اقتصادي کمزورۍ له وجې سوسن پر مخ لاړه شي. سوسن لا هم سندره نه ده کلیپ کړې زموږ د اقتصادي ستونزو له امله. د شلمې پیړۍ په منځنیو کلونو کې د رپ موسیقي د یوه امریکایي سندرغاړي په واسطه رامنځته شوې. دا موسیقي هغه مهال د هغو لخوا ویل کېده چې په ژوند کې له مشکلاتو سره مخ ول. دا انتقادي موسیقي ده او طنز هم ورسره یو ځای کېږي. دلته په افغانستان کې د موسیقي بیژن ظفرمل رواج کړي او سوسن فیروز لومړی افغانه جلی ده چې دې موسیقۍ ده کار کوي. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.